أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير، وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله، والفتنة أكبر من القتل، ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة، وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. صدق الله العظيم. سورة بقرة دوما سپارا 216 نمبر آیات. كتب عليكم القتال وهو كره لكم. دے آیات مبارک کے دا جہاد دا فرضیت حکم اللہ پاک کرے دی. پا اعتبار دا طبیعت باندے جہاد کول گران معلومی گی، خو ممکنه ده چې یو خبره یو بنده ته ګرانه او سخت ښکاري، خو په واقع کې په هغې کې د بنده خیر وي، مصلحت وي پکې. کله کله یو بنده ته به یو څیز ښه ښکاري، هغې کې به ورته شر پیښیږي، کله به ورته شر ښکاري، هغې کې به ورته خیر پیښیږي. نو په جهاد کې په ظاهره باندې مرگ جوبل اخکاری، خو په حقیقت کې دے کے د مسلمانانو د پاره خیر دے. دے آیات نا د جہاد فرضیت معلومی گی. کتب علیکم القتال، پر تاسو باندې جہاد فرض کړی شوی دی. ظاہری الفاظ نا معلومی گی چې په هر مسلمان په هر حال کې جہاد فرض دی. دا پیغمبر علیہ السلام دا ارشادات و مبارک و نمعلومی گی چہ دا فرض دا فرض عین پطور بانے پا ہر ہر مسلمان بانے لازم نہ دے، بلکہ دا فرض کفائی دے چہ دا مسلمانان و یو جماعت دا فرض ادا کی نو دا طول مسلمانان و غاڑ خلاصی گی. ہاں کہ پیو زمانہ کے پیو ملک کے یو جماعت فریضہ دا حج فریضہ دا جہاد نہ ادا کی، نو ٹول مسلمانان بدا فرض پری خودو گناہگار شی. پیغمبر علیہ السلام فرمائی الجہاد ماذن الی یوم القیامہ، جہاد با جاریوی تر دا قیامت دروازے پورے. مطلب دا چې تر قیامت پورے په ټولو مسلمانانو کې داسې یو جماعت موجود کېدل ضروری دي چې هغه به د جهاد فریضه ادا کوي. نو هر وخت په هر چا فرض عین نه دی.
بل دے کہ اللہ پاک فرمائی وفضل المجاہدین باموالہم وانفسہم علی القاعدین درجہ وکلا وعد اللہ الحسنا وفضل المجاہدین باموالہم وانفسہم اللہ فضیلت ورکڑے دے مجاہدین و تا اغ مجاہدین چی جہاد کی باموالہم وانفسہم پخپل و مالون و باندے پخپل و زانون و باندے دویلے فضیلت ورکڑے دے علی القاعدین پناس تو کسان و باندے یعنی کم خلق چی جہاد لے ندی تلے پاغوی باندے دا فضیلت ورکڑے درجتن یو درجہ وکلن وعد اللہ الحسنہ او دے دوارو سر اللہ پاک دا خیگڑے وعدہ کرے دا یعنی کم خلق چی دا یو عذر پا وجبان لے جہاد کی شامل ندی یا نور دینی خدماتو کی مشغول لی او جہاد لنی دی تلی اغوی سرم اللہ دا حسنہ و دا خیر خیگڑے وعدہ کرے دا کچر جہاد پا ہر مسلمان باننے فرض عین وی دا چاچ جہاد پریخی دی دی سر دا حسنہ او دا خیر خیگڑے وعدہ ولی کے دلا دینا معلومی گی چھے ہر مسلمان باننے جہاد فرض عین ندے بلکہ دا فرض کفائی دی بخاری شریف کے اور مسلم شریف کے اور حدیث مبارک دے صحابی پیغمبر علیہ السلام تراغے او پا جہاد کے دا شریک دو دا پار اجازت غست نہ پیغمبر علیہ السلام تے تپوس کہ مور پلار دی جمدی دی وی دا عرض کہ چاو جمدی دی وی پیغمبر علیہ السلام فرمائل بیا لارشا او دا خپل مور پلار پا خدمت کے دا جہاد ثواب حاصل کا ففیہما فجاہد دے مور پلار خدمت کوا او دا دوی پا دے خدمت کے بتالا دا ثواب دا جہاد اللہ در کی نو دینا معلومی گی چی دا جہاد فرض کفائیو نو ذکر پیغمبر علیہ السلام ہوتے دا مور پلار خدمت اوکا جہاد لمزا نو فرض کفائی جہاد کی کہ یو جماعت و یو ڈلا دا جہاد فریضہ ادا کی باقی ماندہ دا ٹول مسلمانان و غاڑا پہ خلاصی گی ہاں کچرتا دا مسلمانان و بادشاہ ضرورت اگنی او دا ٹول مسلمانان و پا جہاد کے شرکت حکم اکی نو بیا دا غی وقت کے فرض عین بی اللہ فرمائی یا ایوہ الذین آمنوا اذا قیل لکم انفروا فی سبیل اللہ اثاقلتم خدای مکہ کچرتا یو کافر قوم پا یو اسلامی ملک باندے حملو کی او جوابی کاروائے دا پارا چکم مسلمانان دا غزے کے موجود وی اغیب پورا قدرت نلری کافی کی گی نا نو دا وقت کے دا فریضہ دا جہاد متعدی شی دی سر چی خواک کم مسلمانانی پاغویم فرض شی کہ اغویم نشی کولی ورپسی بیا نور تردے چھے دا ٹولی دنیا مسلمانانو بانے بیا جہاد فرض عین جوڑی گی جہاد چھے ترکے میں پورے فرض کفائی وی فرض عین نوی نو بچی با دا مور پلار نا اجازت خام خاغواری بغیر اجازت با جہاد لسوک زینا او کم سڑے چھے قرضدار دے نو دیبم جہاد لا تر حق پوری ندی تر سوچ دخ پل قرض خلاص کری نوی چی کل جہاد فرض کفائی وی نو قرض با اول خلاص الگواری او دا مور پلار نو پکی اجازت ہم لازمی وی ہاں که عام اعلان دا جنگ اوشی دا جہاد دا مسلمانان و بادشاہ عام حکم اوکی نو بیا جہاد با فرض عین وی دغا وقت که با نه دا مور پلار دا اجازت ضرورت وی نه دا خزه و دا خاون او نه دا قرضداری دا قرض خلاص ولو نه دی آیات مبارک که اللہ پاک ترغیب ورکی چه جهاد اگر چه طبعی تا وربان نتاسو تا با گران معلومی گی و انسان چه کلق پل سوچ فکر او کی تدبیر او کی نو اکثر انسانی سوچ فکر او تدبیر ناکام او فیل شی یو فیدہ مند شے داوتا ضرری خکاری یو ضرری شے داوتا فیدہ مند خکاری نو اللہ پاک پوئی گی
بندیان نہ پوئیگی جہاد کے اللہ پاک خیر اچولے دے. کتب علیکم القتال وہو کرہ لکم, مقرر شوی دے پتا سبان جہاد وہو کرہ لکم, او دا جہاد تاسو تا پا اعتبار دا طبیعت بان بد لگی گی. وعسا ان تکرہو شیئا, دیر وار تاسو با یو شی بد گنے پا اعتبار دا طبیعت, وہو خیر لکم, دا بستاسو دا پارغ وروی. لکہ جہاد لتلل دا برتا مناسب نخکاری, مرگ جوب لدا تخکاری, خوچ جہاد اوشنو دین اسلام با سربالا شی, او مسلمانانو تبا دا صحیح طریقے دا عباداتو موقع پا آسان ملاوی گی. وعسا ان تحبو شیئا, دیر وارے بتاسو محبوب گنے یوشے, وہو شر لکم, دا بستاسو دا پار شروی. لکا جہاد نکول دے کتاسو تا آرام راحت او سہولت کاری, وہو شر لکم, دا بستاسو دا پار شروی. چی جہاد نکے کافر بدے پسر راشی, بیا بدے کلمی ویلو تم نپریگ دی, دینی عبادات تا بدے نپریگ دی, اسلامی احکام بدے طول معتل شی, کفر تا بدے واری. وعسا ان تحبو شیئا, دیر وار تاسو با محبوب گنے یوشے, وہو شر لکم, دا بستاسو دا پار شروی. واللہ یعلم وانتم لا تعلمون, واللہ یعلم, اللہ پاک پوئی گی, وانتم لا تعلمون, تاسو پوئی گے نا. یسألونک عن الشہر الحرام قتال فیہ, قل فیہ قتال, قل قتال فیہ کبیر. يسألونک عن الشهر الحرام قتال فيه, دا پیغمبر علیہ السلام صحابہ کرام پہ یو سفر بان تلو, اتفاقا مخل کافر راغلی داوی سر مقابلہ و شلا, او دا دید اللہ سے یو کافر قتل شو. پا کم رض بان چدا معاملہ و شلا, نو دا دا رجب دا میاشت رنبنے تاریخو, خود دا صحابہ کرام دا گنل چی دا رجب نکم مخ کی میاشت جماد الاخرا دا دا اغی دیرشم تاریخ گنا, اور رجب اشہر حرم کرا دولس میاشت دا کال لی, نو پا دے دولس میاشتو کی سلور میاشت قابل احترام دی. نیو زی قیدہ دا, دویم زی الحجہ دا, او درم محرم, دا پر لپسی دی. او رجب چدن دا جدا دا, نو پا دی سلورو میاشتو کی با مسلمانانو جنگ جگڑی نکولی, بلکہ دا اسلام نمخ کی دا جاہلیت پا زمانہ کی جاہلانم دا میاشتے عزتمند گنلی وی, او پا دی کی بے قتل و قتال نکو. مسلمانانم دا دی میاشتو احترام او قدر عزت بکو, جنگ بے پکی نکو. نو دے صحابہ کرامو دا خیالو چی بزرگ میاش رجب لا شورو ندا, اشہر حرم شورو ندی, او دا جماد الاخرہ میاش دا آخری تاریخ دے, نو دوی پکی دا کافر ملک, نو دا کافر اخل جوڑ شلا پا مسلمانانو بان اعتراض شروع کر, چی دا حرمت والا میاش تو احترام او حرمت خیال انساتا. مسلمانان ہم دے کے فکر من شو, او پیغمبر علیہ السلام نے تپوس کرے دے. بعض روایاتو کی راضی چی کفار قریش اگوی حاضر شو پا صحابہ کرامو باندے اعتراضو کو, چی دستالی مسلمانانو مرگرو پا رجب کے سڑے وجلے دے. یسألونک عن الشہر الحرام, سوال کئی ستانا دا اشہر حرم پبارکی. قتال فیہ, چ پدے کی قتل سنگرے, قل و تو فرمائے قتال فیہ کبیر, جنگ کول پدے کی لویا گناہ دا. وصد عن سبيل الله, او من کول دلار دا اللہ نا. وکفر به,
او کفر کول پا اللہ باندے والمسجد الحرام او من کول دا مسجد الحرام نا و اخراج اہلی ہی منہو او استل دا اہل مسجد الحرام دا اہل دا مسلمانانو منہو دا مسجد الحرام نا اکبر عند اللہ دا دیر اللہ یا گناہ دا اللہ پا نزبان لے کافر یو اعتراض کی چی دا رجب پا میاش کے مسلمانانو سڑے وجلے دا گناہ دا مسلمانانو دا کار قصدن نلے کرے بلکہ تاریخ کے چکم تحقیق ہو ناغے کتے نغلتی ہو شو چی دے دا رجب رنبی تاریخ نلے گنلے ادا جماد الاخرى اخری تاریخ گنلے لے نو مسلمانانو قصدن رجب کے قتل نہ کرے نو ملامت نہ دی گناہگار نہ دی او دویم جواب دارے کہ کافران پا کم خلے باندے مسلمان باندے اعتراض کی پا رجب کی قتال جرم عظیم دے خود دے کافر دا حرکتنا جدا اللہ دا دین نہ خلق منے کی وصد عن سبیل اللہ دا اللہ دا لارن خلق منے کی نو دا سا کم جرم دے مسلمانان تنگئی مجبورئی کہ وطن پریگ دے ہجرتو کی نو دا سا کم جرم دے مسجد الحرام خانہ کعبہ پا دے کی کفر کولو بوتان کے خودل نو دا سا کم جرم دے دا دوی دا مسلمانانو دا دے قتل نو دا دیر لوی جرمو ندی مسجد الحرام کی مسلمانان صحابہ کرام پیغمبر علیہ السلام اسیدل دوی دمر تنگ و پریشان کرل چی دا دی دینے پا حجرت باندے مجبور کرل نو دا سو کم جرم دے دا ٹول غٹ غٹ جرمو ندی دا اللہ پاک پا نیز باندے دا قتل پا نسبت باندے دا غٹ جرمو ندی یسألونک عن الشہر الحرام قتال فیہ یسألونک سوال کیستانا عن الشہر الحرام دا عزت مند میاشت پبارک قتال فیہ چپدے کے قتل سنگرے قل و تو فرمائے قتال فیہ کبیر جنگ کول پدے میاشتو کے کبیر لوی گناہ دا وصد عن سبیل اللہ او من کول دا لار دا اللہ نا دا اللہ دا دین نا من کول مسلمانان بے تنگول نو نوی خلق بیرے دل نو مسلمانے دل اللہ لارتا نرات لل دا دے کافرانو دا تکلیفونو دا وجنا دا دوی لار بن کرو دا اللہ وصد عن سبیل اللہ او منک ولد لار دا اللہ نا وکفر بیہی او کفر کول پا اللہ پاک باندے والمسجد الحرام او دا مسجد الحرام نا مسلمانان منک ولا و اخراج اہلیہی او استل دا اہل دا مسجد الحرام یعنی مسلمانان منہو دا مسجد الحرام نا اکبر عند اللہ دا دیر لو یا گناہ دا اللہ پنیز ہر یا ودے کے زان لزان لا لو یا گناہ دا والفتنة اکبر من القتل او فتنہ شرک او کفر اکبر دیر لو یا گناہ دا من القتل دا قتلنا فتنہ خور اول شرک او کفر خورول دا دے خاص قتل نہ چے مسلمانانو نا بلا قص شوی دے دا جہاد پنیتے کڑے دے دا اگے نہ دوی دا شرک او کفر ڈیر لو یہ گناہ دا زکہ دا دے یو قتل نہ دین حق تے ضرر نہ رسے گی او دے کافرانو دا حرکتوں نہ دین حق تے ڈیر نقصان رسے گی ولا يزالون يقاتلونكم هميشه بوي دا كافران يقاتلونكم تتاثر جنگون كي حتى يردوكم عن دينكم تردي چه واپس كي تاسو ستاسو دا دين انستطاعو كچر دا دوي وسكيگي كچر دا كافر وسكيگي نو تاسو با دا دين واري كافر بمكي ولا يزالون هميشه بويدا كافران يقاتلونكم تتاسو سر جنگيگي حتى يردوكم عن دينكم تردي چه واپس کی تاسو د خپل دین نا مرتدم کی ان استطاعوا کچری د دوی وس اوشي ومن يرتد منكم عن دينه
اغا سوک چه مرتد شو لتاسونا و من یرتدد منکم اغا سوک چه مرتد شو لتاسونا عن دینه دخپل دیننا فیمت او دی مرشو و هو کافرون پا داس حال کچه دی کافرو فا اولائک حبطت آمالهم پس دا کسان چی دی برباد دی عملون ددوی فی الدنیا پا دنیا کی والآخرہ او پا آخرت کے ہم و اولائک اصحاب النار او دا کسان مرگری دا اور دی ہم فیہا خالدون دی با ہمیشہ پا دی اور کی وی کم سڑے چے مرتد شو دا دنیا ام خراب شلو آخرت ام خراب شو حبتت اعمالهم فی الدنیا والآخرہ پا دنیا کے چھ دو سمر نیک اعمال کریو اغا نیک اعمال و اجر و ثواب لار ختم شو پا دنیا کے دو نکاح کری دا نو دو نکاح دا خپلی بی بی سر ختم شلا کدہ دیو رشتہ دار وفات شی او دا اغا پا مال کے دا دے مرتد دا مسلمانے پا حال کے حصہ کے دا نو چھ مرتد شنو دا میراث نرسی گی پا حالت اسلام کے چھ سمرہ نیک اعمال کریو منز روجا حج زکاة جہادونا دا ٹول پا نش حساب شو او کدے مر شنو دا دا با جنازہ نکی گی او دا مسلمانانو پا مقبرہ کے با دے نخخی گی دے پا دنیا کے عملونا ضائع شو او پا آخرت کے ضائع کے دل داری چھے دا یو نیک عمل ثواب باوتا ہم نہ ملاوی گی او ہمیشہ ہمیشہ با دوزخ کی پرو دی اس کا چھے دا سڑی پا دنیا کے دی بیا مسلمان شو نو دا آخرت دا دوزخ دا عذاب نہ بچ شو او دنیا کے آئندہ دا پارا اسلامی احکام با جاری وی و مخ کے حج کری دی اگر حج دا برباد شو اس کا وسر وسی کی گی نو دے با دوبارہ حج لزی کہ وسی نشتا غریب دی نو بیا پہ حج فرض ندی و پا مسلمانے حالت کے مخ کے چکم حج کرو اب برباد شو زائے شو اور منزونا روجے چھے دمخ کی کری دینا با بیا کئیو کلنو دے کے اختلاف دے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ وی حج با بیا کئی او تیر شوی منزونا روجے پاغی بانے ثواب ملاوی دلو امام صاحب قائل نرے کم سڑے چھے اصلی کافر وی او دے پا اصلی کفر کی دا نیکے سکارونا اوکی نو دا دا نیکی دا کارونا زولن دی کچر دا اسلام قبول کنو پا دا غی کفر کی چے کما نیکی کرے دا غیبم ثواب اللہ ورکی او کو کفر کے مر شو نو دا غی نیک عملون برباد شو یا اصلی پیدائشی کافر پا حالت دا کفر کی نیک عملون کری دی اغا زولن دی کچر دی مسلمان شو نو دا کفر پا حالت کے چھ کم نیک عملون کری پاغے اجر او ثواب باور کری شی او کپا کفر بانے مر شو نو دا غا عملون برباد نو اصلی کافر دا مرتد نخشو دکا دا مرتد چھ مخ کے سمر عملون کری اغا برباد شو پاغے او ثواب بیاور کی گی نا کدا مرتد بیا مسلمان شو نو دے دا غی اصلی کافر نہ خن شو دا اصلی کافر نہ بدتر شو او کہ یو مرتد اسلام را نوڑ بیا مسلمان نشو نو دری روزے پورے با اسلامی حاکم دا دا شکوک و شبہات استل دا پار عالمان و تکی نئی نو کہ دری روزے کی مسلمان شو دیر خدا کہ مسلمان نشو نو بیا بے حاکم قتل کی او که زنانه مرتده شوی ده ناغه با همیشه ده پارقی ده شی دقه سزا بیوی دا ذکر که ده مرتد ده دین اسلام سپکاوی کرده ده او ده سرکاری سپکاوی هم دقه سزا بیوی چه وجلی کیگی و من یرتدد من کم عن دینه اغا سوک چه مرتد شو لتاسو نده خپل دین نا فیمتو ده مرشو و هو کافرون
فداس حال کچھ دے کافر فاولائک حبطت اعمالهم فی الدنیا والآخرہ پس دا کسان چی دی حبطت اعمالهم برباد دی عملون ددوی فی الدنیا پا دنیا کے والآخرہ و پاخرت کے واولائک اصحاب النار اوم دوی مرگری دا اور دی دا دوزخ مرگری دی ہم فیہا خالدون دی با ہمیشہ پا دوزخ کیوی ان الذین آمنو بے شک اغا خلق چی ایمان روڑے دے والذین ہاجرو او اغا خلق چی ہجرت اکڑے دے وجاہدو فی سبیل اللہ او جہاد اکڑے دے دا اللہ پلار کے اولائک یرجون رحمت اللہ دی امید لری دا رحمت دا اللہ دا کم صحابہ کرام چی پا سفر بانی تلیو اتفاقاً دا دوین دا کافر مرشو نو اللہ پاک خدا غوی دا مافی اعلانو که چی دوی گنانگار نوی و دی مسلمانانو سر بیا دا فکر شو چی من خود جہاد پنیت تلیو او کافرم وجلی نو ثواب با پرا کی نو جواب اوشو چی او اللہ پاک با ثواب ورکی ان الذین آمنو بے شک اغا خلق چی ایمان روڑے دی والذین حاجرو و جاہدو او اغا خلق چی حجرت ام کردے و جہاد ام کردے فی سبیل اللہ دا اللہ پلار کے اولائکا دا کسان یرجون رحمت اللہ دی امید لری دا رحمت دا اللہ دا ثوابون امید لری واللہ غفور الرحیم اللہ پاک بخون کے او مہربان دے اللہ باول اجر و ثواب مورکی سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين